السلام علیکم ګران کتن کو ز ډاکټر حیدر علی مومن د ماشوم یو ویډیو وخت مونږ ور کړو چې به درک شو مونږ ته ملو شو ا ماشوم چې دنو د کوم وارثان دي چې کوم والدین دي غراغلی دي او اغه ته چې دنو د مونږ د خیر سره په والکو زیور سره کنه زیور سره زما ها تا چې وخت مونږ زنه زما ها زما درسې کی درسې دي دا یو درسې دي ترې دي ها او قبل لسه دي قبل اول متر دي ها دي متر دي او دا دي متر دي ترامي تر نه نو می سدي تر خو دي نو می سدي خالد ها خالد نو می دي نو تور سره زي ها او تو ول راوته وي د کور تاسو کول چې بار راوته وي ها تاسو کول چې راوته وي تا ته هم تاسو کول چې راوته وي ما خبره ته کوم خبره ته دا دی وارسان دی باکه تاسو په کوم ځکه خایو چې خلکو مو د ماشوم تاسو موږ په اول کې بل موږ تاسو مسله نه جوړیږي ټیک شو دا دی پس راغلی دی او موږ دی ته په اول کې زیور سره ا بس ټیک شو ډیر مننه.